رئیسی عمومی زپ خپل دا نجیب زدران دا فرید ملک دا ټول لوګاړم راغلی دي تر څو پر دوی نه مننه وکړو دوی تشویق کو او دوی ته کور ودانې وي یعنی وخت تاسو ګوري مونږ ورته یو سر فرشمن هم په نظر کې نیولې چې دا مونږ اخته یو خپل وی شو ځکه چې دوی له مونږ سره په دې میدان کې ګډ دي نو که څه هم دوی د میدان نه بهر دي مونږ د میدان نه دننه یو ولې یو شان دي زما پیغام دا د افغانانو ته چې حوصله مه بایلئ خپل همت حوصله دا به د لاسه نه ورکوو هر چیرته چې یو افغانستان زنده باد به وایو افغانستان اول بیا زه بیا ته خلکو ته مې دا پیغام ده چې نه د بام نه د توفانچی نه د مرمۍ څخه ډارېږئ راځئ خپل اتلان تشویقوئ ځکه دا زمونږ تاسو لیک ده انشاءالله دا لیک به آی پي ایل او ټولو نړیوالو ته ورښیو چې مونږ هم دغه شی لیک لرو دا نړیوال چې مونږ په کار هغه کې لاسونه کوئ دوی هېڅ غرض نه لري حادثې دیروز شخصا بالای خودم هیچ اثر نه کرده په خاطر کې ما به موشور جذبی که وقت میامدیم و موشور جذبی حالی میامدیم انشالله دشمنان بدن ما هیره باید بفهمن که هر چی که بگرن بازم به مو قوت قدرتی که وقت میامدیم ما چی خود برال خود از دست نمیدیم از په هر حالت یا با زمون په بدن کیاو ساز که وینم وی مونگ ده خپل ملی لبغاره ده وطن تشویقاو او مونگ هیس کلا پا ده وارده پیخو که نیریوگو او مونگ افغانان یو هر پیخه چی وشی هر مشکل راشی هیس وقت افغانان لستونزو سره مخامخ کېدای نه شي او باید خپل لوبډاله او پلیاران تشویق کړي د لوبې نه خوند اخلم ډېره د ارام فضا ده ډېرې اوکه فضا ده په افغانستان کې ډېر یو ښه امنیت راغلی ده او الله تعالی دې تل تر تل همداسې په امن او په امنیت کې پاتې کړي